د افغانستان په خوست ولایت کې د کرکټ روانې سیالۍ. خوستوال د خپل خوښې لوبغاړي لیدو ته په لوی شمېره کې راټول شوي تر څو د خپل خوښې لوبغاړي له نږدې وویني او ورسره تصویرونه او یا هم ویډیوګانې جوړې کړي. مخ والا سردار ډېر خوښېږي. والا ورته وایم چې در مقامات کا ویره تکړه کورینه کا چې افغانستان په مخ لو شي ښه وي وړه افغانینونه سترګې جګې کړه. خبره ورته کوم ډېره د ویال خبره ده چې دلته د خوست لوبغاړي ته زمونږ اتلان راځي او زمونږ ماشاءالله ډېر شمېر مینهوال دلته راغلي دوی تشویق لپاره دلته دوی تشویقوي. په کرکټ مین خوستوالو ځینو د زړه ارمان پوره شوی او د خپلې خوښې لوبغاړو سره یې لیدلي او ځینې لا هم دغه ارمان پوره کېدو په تمه ناست دي. باید وکړي چې شپږیزه سکول دلته وشي چې شي شپږیزه باید دلته وشي ځکه چې خوست کې اوس ډېر امنیت ته ایک تماشین لري. د حالاتو کې افغانان ډېر په یو ناورین حالت کې دي نو موږ ویل چې دلته راشو خپلې خوښې احساسات وکړو. نو موږ وو چې د کوم افغان کومه لوبغاړی چې بریا ترلاسه کړي د افغانانو ده. د افغانستان کرکټ بورډ لخوا په خوست ولایت کې کرکټ لوبې په لاره اچولو موخه کوي خو نړۍ ته د افغانستان امن په ډاګه کول دي. نو ورسره خوستوالو ته دغه فرصت هم برابرول وو تر څو هغوی خپل د خوښې لوبغاړي له نږدې وګوري او ورسره مینه وکړي.